د افغانستان لپاره د امریکا پخوانی ځانګړي استازي ویلي دي چې جمهوریت ځکه سقوط شو چې په جګړې، مذاکرې او حکومتولي کې ناکامه و. زلمی خلیلزاد زیاته کړې ده چې د تیر حکومت چارواکي خپل د ملامتۍ پړه پر امریکا اچوي، خو دا خبره ناسمه ده. اسلامي امارت بیا وایي چې د هیڅ راز معاملې پر بنسټ دوی واک ته نه دي رسېدلي، بلکې د خلکو پر مټ یې حکومت ګټلی دی. سرپرست حکومت ټینګار کوي چې د غړو ترمنځ کوم اختلافات نشته، رهبري واحده ده او له تیر څخه هم عبرت اخیستی دی. د نن شپې په تودو خبرو کې موږ په درې مهمو پوښتنو باندې تمرکز کوو. د جمهوریت د سقوط لاملونه څه وو او څه درسونه موږ ته راکولی شي؟ څنګه طالبان په افغانستان کې بې اصلي واک ته ورسېدل؟ په جګړو، په مذاکرو که په معاملو، څنګه کېدای شي چې له اوسني فرصت څخه یوه ښه استفاده وشي تر څو پخوانۍ ترخې تجربې په افغانستان کې بیا تکراري نه شي؟ سلامونه عزتمندو لیدونکو، ستړي مه شئ. تاسو ته د خبرې ګورې زه منسون نیازایم. راسره په دې بحث کې درې قدرمنو میلمنو ګډون کړی دی. په مرکزي سټډیو کې د سیاسي چارو شنونکی امان الله هوتکی صاحب، د سیاسي چارو بل افغان شنونکی فضل الرحمن اوریا صاحب، او د سکایپ د کرښې لارې هم د نړیوالو چارو شنونکی سید بلال فاطمي صاحب. تاسو ټول ستړي مه شئ، بخیر راغلئ. اوریا صاحب، بحث به هم تاسو سره پیل کړو. که څه هم د جمهوریت د سقوط په اړه ډېر زیات بحثونه شوي دي، ډېر عوامل یې سپړل شوي دي، که داسې یوه ځغلنده کتنه وکړو، څه د دې لامل شو چې جمهوریت وروسته له شلو کلونو نه په افغانستان کې مات شي؟ بې کفایتي وه که نه د بهرنیانو مداخله؟ تاسو ته، هوتکی صاحب ته، او جناب فاطمي صاحب ته، او درو لیدونکو او اورېدونکو ته مو د زړه له کومې سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم السلام. د جمهوریت حکومت ما په همغه وخت کې په بحثونو کې ورته اداره ویلي، ځکه هغه یو حکومت او دولت نه و، او دا حکومت یا دولت چې یوه اداره ورته ویل کېږي د مشروعیت نه درلوده، ځکه دا د بوندې کنفرانس په واسطه باندې دا اداره جوړه سوې وه. دې نه ملي مشروعیت درلوده، نه سیمه ییز مشروعیت درلوده، او نه نړیوال مشروعیت درلوده. دا فقط د ناتو په واسطه باندې جوړه سوې یو اداره وه، او دې ادارې چې نه ملي، نه منطقوي او نه نړیوال مشروعیت درلوده، هیڅ وخت د ادارې یو واحد رهبري نه درلودله، او هیڅ وخت د دغې ادارې رهبري لاندې واحد تصمیمونه نه دي نیول سوي. دویم، دا اداره په همغه وخت کې د نړۍ پاسترینه اداره وه. د فساد له لحاظه به کله دې دویم مقام نیو او کله به دریم مقام نیوه. دا اداره د نړیوالو سرویګانو پر بنسټ باندې چې په همغه وخت کې نشریدل، لا قانونه اداره وه. یعنی په دې اداره د جمهوریت کې هیڅ نه وه قوانین نه عملي کېدل، او قوانینو ته پابندي شتون نه درلوده. څلورم، په دې اداره کې یو واحد ډیپلوماسي شتون نه درلوده، یعنی یو واحد بهرنی سیاست شتون نه درلوده. هر ډلې ټپلې ځان ته اړیکې درلودلې، او هر ډلې ټپلې خپلې پالیسیګانې تعقیبولې. د جنګ په ډګر کې دو د ولس ملاتړ له ځان سره نه درلوده. د دوی ټول نظامي پوځونو د بهرنیانو، د امریکایي او د ناتو جنرالانو تر رهبرۍ او مدیریت لاندې کار کاوه. وسلې، سلا، پیسې، مهمات ټول د ناتو له خوا څخه ورکول کېدله. دوی خپله بې صلاحیته وو. حتی رئیس جمهوران هم د ناتو تر مشرۍ لاندې کار کاوه. پس د دوی وسلوالو ځواکونو یو افغاني رهبري او مدیریت نه درلود، او د دوی وسلوال ځواکونو په مکمل ډول باندې د ناتو له خوا څخه عاشه، اباته، تجهیز او مدیریت او سوق او اداره کېدله. د خلکو هیڅ نور ډول ملاتړ ورسره نه و. یو وړوکې پوښتنه چې همدلته خلک کېږي، د مشروعیت په تړاو باندې ښه درې څلوېښت هېوادونو دلته استازولۍ یا سفارتونه درلودل، همدا جمهوریت په ملګرو ملتونو کې استازي درلودل، او هماغه استازی هلته په رسمیت پېژندل شوی، ملګرو ملتونو هم د حکومت په رسمیت پېژندلی و. فکر کوئ چې بیا په ټوله معنا یې غیر مشروع حکومت؟ دلته درې پنځوس هېوادونو د ناتو په چوکاټ کې نظامي شتون درلوده، او همدغه د درې پنځوس هېوادو سفارتونه هم دلته شتون درلوده، او په دا درې پنځوس هېوادو او د دوی په متحدینو کې هم دغې ادارې سفارتونه لا له پخوانه شتون درلوده. پر دې بنسټ باندې دوی ډیپلوماتیک مشروعیت نه درلوده،
او په څنګه دي کې له طالبانو سره په مذاکره کې هم دوی مشروعیت نه درلود. هر ډلې به ځان ته نماینده ټاکه او د هر ډلې مشر به خپل زوی یا خپل وراره یا خپل خورزاده د مذاکراتو لپاره لیږه او هلته به په مذاکراتو کې له اسلامي امارت سره تنه دغه ډلې ګټې خوندي کولې. پس پر دې بنسټ سره ویلی سو چې تیرې ادارې هیڅ نوه مشروعیت نه درلوده، اما په مقابل کې طالبان پامغه وخت کې طالبانو پامغه وخت کې یو حکومت تمثیل کاوه، ځانته ولسوال درلوده، ځانته والی درلوده، د ولسوالۍ په کچه قومندان یې امنیت درلوده، د ولایت په کچه قومندان یې امنیت درلودل، قاضیان یې درلودل او هرې برخې ته یې قومندانان او سوق او اداره درلودله. او په هغه وخت کې د یو سایه حکومت په حیث باندې د خلکو په ملاتړ باندې دوی فعال شتون درلود او د دغو درې پنځوس هیوادونو پر ضد باندې او هغه لاسپوڅي ادارې پر ضد باندې دوی مبارزه او جهاد کوي. زلمی خلیلزاد نن چې په ټولو ناستو پاستو کې په مجلسونو کې په مرکو کې راحاضریږي، همدا وایي چې د جمهوریت د سقوط لامل د دغه حکومت مشرانو ځانم پکې په ټوله معنی بې ګناه ښیي، وایي موږ پکې څه نه درلودل، فقط موږ منځګړیتوب کول چې دوی سره په خپلو کې کینی، فرصت مو ورکړ، چانس مو ورکړ جمهوریت ته چې له طالبانو سره خبرو ته کینی، خو دوی دا خبرې نه غوښتلې. همدا واقعیتونه دي په ټوله معنی دای بې ګناه ده، واشنگټن په ټوله معنی بې ګناه ده. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه مې خېلې تاسو ته وریا صاحب ته استاذ پاتمی صاحب ته استاذ ټول کارمندان ته لیدونکو لیدونکو ته وړاندې کوم. زه غواړم چې د دوه درو نقطو څخه دا ستا خبره په شکل اشکال او جواب تر تا پورې ورسو تر دوستانو پورې چوي. یو دا چې بهرنی اړخ دی نړیوال، یو د سیمې وو، یو داخلي موضوع وو. جمهوریت درې ځایه ټکر درلود دی، د نړیوالو سره هم په شکل اشکال، نړیوالو ملګرو هغه تړونونو هغه راوستلو هغه وعدو هغه تعهدونو هغه یې ګرده ولاړه خپل پر لار باندې نړیوالو بوتله، که دی نړیوال خپله خپل اصول ته پابند شوي وای او خپل اصول ته درېدلي وای شاید په افغانستان کې جګړه نه وای راغلې. که جګړه راغلې وای همداسې بیا به تحل شوی وای چې هغه د افغانانو په خوښه وای نړیوالو د سره څخه دغسې کوله. خو زورور خلک یې که تړون کوي خپل په اختیار یې کوي، که وځي خپل په اختیار د تړونو څخه وځي. دا یو وړه دوم د سیمې خبره او د سیمې خبرو ته سیمې ته هغه د جمهوریت په نامه چې کوم حکومت و دا ورته د منلو وړ نه و. پاکستان، ایران، نور منطقو دې په یوه کې مې نه شو زغملی. یو به ویل دا دغه ضد دوستي د هندوستان دوستي پاکستان ویل، ایران ویل چې دا د امریکا دوست یا بل ول د چشي دوست یا بل ول د چشي دوست. دا پلان کې دا وسل کړه و چې وریا صاحب چې دا پلان کې اداره دا وسل دا پلان کې حکومت جوړ کړی، پلان کې څنګه جوړ کړی دی. دا یو مسله. یو په داخل کې سنځي وي، په داخل کې هغه حکومت په حقیقت کې ډېر سنځي درلود. یو په فساد باندې ډېر کوشش وکړي، ډېر خلکو په دې په فساد کوشش وکړي، خو د فساد مخه بيخي سره دای سې یو چې بخیت سری سې یو په سات مخه نس ونیو کله لای دی وسته د ستری بیلګې د فساد سوي سری بیلګې اولا نه دا و چې خیش خاله ډیر پښکی مخته و، خپل وی ډیر پښکی مخته و، کاروبار او پیسې راکړه ورکړه د پښکی مخته و. دا خو نه د بیگانه سره نس کېدلای، هیڅ خو نس کېدلای چې په سړک ته سړی په مخه وځي توې څو پیسې راکړي هغه کومندان ته تر کوم خو هغه هم نه دی وخلی. کمیسونه نه درلوده، وزارتونه نه درلوده، دغه امنیتونه نه درلوده، ریاستونه نه درلوده، دغه سره مبادله سره عدالت چې شمو کمه نه درلوده. لوی سرنوال جبات ثابت بخی اعلان وکي جهاد په سر باندې اعلان کی. دا درې اړخونه و چې د جمهوریت د ناکامۍ سبب وګرځیدل. هم په داخل کې سونزه هغه سونزه چې د اماراتو او د امریکایانو تر مابین زو بیا چې جمهوریت کرا کرا پش کرا غټ بیا د جمهوریت سره هم دا سونځو چې طالبان ویل په هغه وخت کې امارات ویل چې موږ جوړ حکومت لرو، چې موږ جوړ حکومت خراب کړی دي، موږ هیڅ حکومت په رسمیت نه پیژن. دا چې نو ولکه ما وریا صاحب مثال ما وریا صاحب خو انتخاباتو کې مو د غنی انتخابات مکوله، دا چې سو د دواړو په شکی ودل په کوه صاحب دی، موږ دا غلا کول. یو وخت چې کلځي چې رئیس جمهور دی په اپوزیشن کې و، ډاکټر صاحب عبدالله سره په اپوزیشن کې و، او بیا په غبل خوا کې راغی، بیا د ډاکټر عبدالله سم خوا باندې سو، بیا غنی ته راغی، بیا د غنی سم خوا باندې سو. دا غش پاتو ته تو چې دا شات څه کو تر مش ټول سره په شي کو په شکل دا اشکال دا سره په شکل اختاو په اکیا هی وادونو کې، په اکیا هی وادونو کې زما سره لیسه، په اکیا هی وادونو کې مر سفارتونه درلود.
پر عقیده او پر د امریکایانو په جوړولو په لاسپوس په لښانه بس نه کوم مرګ نه حکومت په نړیواله سطح یا دوم په نړیواله سطح د سیم په سچ رسمي حکومت هر شی رسمیت هر شی تړونه سره کول چې پیژندو یوای ز 50 ودونه نه و چې دوی ملګری ملتونه راغلي و دغه پیژندلې و یا دنیا راغلي و چې دلته ګسره کې راغلي نه و غوم پیژندلې و همې سفارتونه په کې دلود ډېر زړه چې بیلګې لرم لکه په عربو کې عربو کې موږ سفارتونه په ټول عربو کې په هغه هیوادونو کې چې پخوا موږ درلود موږ درلودی د دې مخکې چې د امارات په وخت کې تقریبا په درو کې په څلورو هیوادونو کې ملګری ملتونو کې موږ یو نماینده درلود خو دا کې اساس ولې نه و په شکل درلود عبدالربانی په حکومت کې موږ په 15 شپږو هیوادونو کې په ټول دنیا کې بالا سفارتونه نه درلود دا ولې اچاته ورسېدل دا خو د جمهوریت ورسول دا لاس پوسی باندې زباست کوم امریکا راغله او بل راغله بل راغله بل چې باست یو نو موضوع فدې ځای کې و چې و چې درې شې و پدې کې ام نړیوالو نه غېړي وکړل ام سیمه نه غېړي وکړل ام په داخل کې هغه جمهوریت کې دا شکړی وی چې په شکل د اشکال د جمهوریت چپاسي او خراب سي ولر چې د بابا انس څخه کنه وای چې سرته کېنستلې وای دا بیا به دا خبرې نه وای چې څوک پیرایدي دی څوک جبهه د څوک مقاومت دی څوک غره ته خېج څوک مزګ په مده کنه نه وای څوک په دریاب ته ځیچيري دا خبرې بیا نه وای که زموږ سودا سي وای بیا به دا هیڅ شی بل نه وای که سودا سي وای بهترین بشه کار وای ناکامي هرې و ناکامي په دې کې وکړه نه غېړي وکړه په دې شان کې په دې باندې سړی سړی ډیره زیاته مننه په خیر اوسې فاطمه صاحب آیا تاسو هم په همدې باور یاست چې ګواکې جمهوریت په جګړې کې په مذاکرې کې او په حکومتولۍ کې یو ناکام حکومت او له همدې عمل هم سقوط شو څنګه چې خلیلزاد وای بسم الله الرحمن الرحیم نیازی صاحب تاسو ته قدرمندو ملمنو خوتکی صاحب ته قدرمند فضل الرحمن اوریا خیل ورور ته لیدونکو ورېدونکو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم په دې کې کاملا شک نشته دی چې تیر نظام چون یو اشغال شوی نظام او لاسپوس نظام او څنګه چې ملمنو ویلي د عدم مشروعیت په اساس ځکه چې دا یو تپل شوی نظام او چې د بیرون کې جوړ شو د بیرون نه په ملت باندې راو تپل شو اما نن هغه لاسپوس چې په دې نظام کې کار کوي چې اوس په بهر کې لګیا دی دلې ټپلې جوړې هغه وی چې دا یو مشروع او د خلکو نظام او د طالبانو نظام نه مشروع دی در حال چې دا د نظام د طالبانو د شل کال جګړې په نتیجه کې جګړه به کدی ملت همکاري نه ته یو ورځ نشکاله دی ولې په دې ډېر کال کې یو کس ونه شو درولې په یو ولسوالۍ کې ولې ونه شو درولې در حال چې د په مقابل کې اته سلبیخ مملکه وجود نه لري د اسلام امارت اسلامي په مقابل کې اتداته سلوي خدای عمل ما په گفته کې دغه کوم ځکه چې ما ته سلوي خو مالک هغه ویل 350 یعنی 50 مالک شاوخوا کې دلته موجودو دغه په موجودیت کې ملت قیام وکړ او دغه قیام نتیجه دا شوه چې جهاد کامیاب شو نو د دې جهاد د کله چې یو جهاد د ملت په مټه کامیابی کې دا خپل یو مردمی او ملی مشروعیت دی منګه کوم چې کوم خبره کوو د سیاسي مشروعیت خبره کوو چاغه اسلامي امارات باید ترلاسه کی مردمی خلک ورپسې او د خلکو به نشټون کوي بیا جهاد نه کیده بیا دغه لوی قدرت او د حرکت منځ نه راتله جهاد په غیر د ملت د مټو نه ممکن نه دی په ټول د تاریخ کې وګوري کله الکساندر د ګریټ زماني ته ګوري کله چنګیز او د هلاکو او د تیمور دور ته ګوري کله انګریز تور ته ګوري کله روس دا د ملت په مټو باندې شوی دی په لهازه دا په خپل خپل مشروعیت لري نو راځو دته چې د کوم نظام جوړ ک په په بون کې هغه په دې ملت را وته په هغه مشروع دغه او لګ د ناکامۍ د دې سو چې دې په خپل چې کوم قرارداد په بون کې وټړ دی هغه بون قرارداد مادي ټول تخپولاند کړل په هغه کې دا و چې هیڅ جنگ سالار ته به حکومت ځای نه ورکول کیږي ټول حکومت جنگ سالاران ته وسپارل شو هلته دا لیکل شوی چې یو کبه یو بي سواد او کابینې ته لار نه ورکول کیږي کابینه سکه چې رئیسان د پارلمان دی بي سواد او رئیس د لوی جرګې دی بي سواد او وزرا دی ټول بي سواد او کو وزیر دفاع او کو وزیر داخله او بي سوادان قدرت ته ورسول شل او کله چې یو بي سواد انسان قدرت ته رسېږي هغه چون عقل او تعقل او قلم کار نه کوي هغه به ذهن پیسو ته کار کوي په لهدازه ټول فکر کوم خواته لاړ د فساد مالی ویداری خواته لاړ فساد مالی ویداری او شو په سوادی وا او جنگ سالارانو چې د نظام د ناکامۍ باعث وګرځیدل یعنی دا یو واقع دی چې
افغانستان ته کومه پیسې راغله دا یو طلایی او تاریخی فرصت و افغانستان ملت لپاره چې نن باید افغانستان د نړۍ لوی او پیاوړی یو مملکت وای او نظام باید وای او د دې پیاوړتیا په نتیجه کې افغانستان باید هر څه لحاظ نه بسینه درلودلی مونږ باید اوس د اوبو کمښت سره مخ نه وای مونږ باید د غنمو د کمښت سره مخ نه وای مونږ باید د تولیداتو د لحاظ د بوري د تکباب او د غوړو او دن سره مګر تاسو وکتل چې په مجرد د نظام سقوط وکړه په 15 د اګست باندې تاسو په 15 د سپتمبر باندې په نړۍ کې دغه شو چې افغانستان ملت د ولګې نه مړ کیږي او غنم نه لري په یوازې دي چې خپل په ګریوان کې سر کوز کی چې دا غنم نه لري دي مسؤل څوک دی شل کاله دلته نظام د چاو دا نظام د ستاسو تاسو باید دلته داسې په دنیا کې تاسو لاشئ ټول مملکتونه وګورئ د حد اقل د 2 تر 3 کالو غنم او د 2 تر 3 کالو اوبه ساتي ډیره زیاته مننه فاطمه صاحب کور دی ودان په خیر او سلامت اوسې به همدلته راګرځم وړیا صاحب که په امارات باندې تم شو ښایي امارات وایي چې له تېر څخه یې عبرت اخیستی ده په خپلو کې هم رقابت نه لري رهبري واحده ده غواړي چې د افغانستان د خیر لپاره کار وکړي بیا همدغه خبرې د امارات په عمل کې هم پلی شوي دي واقعا په همدغه مسیر باندې تللي دي چې له دغه تېر څخه عبرت واخلي بیا هغه پخواني اشتباهاتونه کي ښاغلي فاطمي صاحب ته هم ښه راغلاست وایمه ګوره په اوسنیو شرایطو کې امارات ځینې ځانګړتیاوې لري چاغه ځانګړتیاوې د امارات بقا تضمینوي لومړی د جمهوریت خلاف امارات یو واحده رهبری لري دویم د جمهوریت خلاف د امارات ټول غړي ټول ارګانونه ټول وزارتونه او ټول نهادونه له واحد رهبرۍ نه په بشپړ ډول باندې اطاعت کوي دریم امارات یو واحده ډیپلوماسي لري چې هغه واحده ډیپلوماسي د امارات بهرنی سیاست تعقیبوي چې دا څه په جمهوریت کې نه و دریم څلورم امارات په ټول افغانستان باندې بشپړ واک لري یعنی جزائر د قدرت شتون نه لري په جمهوریت کې جزائر د قدرت شتون درلوده په امارات کې هر ډلې ټپلې له بهرنیانو سره راکړې ورکړې درلودلې اوس دا څل ته په عمل کې شتون نه لري امارات کې فساد شتون نه لري کوي هم ډیر په ټیټه کچه باندې ده چې په جمهوریت کې هغه آخرین اوج ته رسیدلی و په جمهوریت کې قاچاق د مواد مخدر او د مواد مخدر کارولو تولید یو عادي شی و چې ټولو چارواکو په یو ډول نه یو ډول پکې ونډه درلودله اما په امارات کې د مخدراتو کو کرل تولید قاچاق استعمال تقریبا ټول صفر تر نږدې سوی دي او په امارات کې شچ ډیر مهم ده دلته بیا رغونه باسازی او اقتصادي وده ده د افغاني ارزښت یو بلګه ده پاتې د نوی چې امارات ډیر عمیق ملي مشروعیت لري ملي مشروعیت په دې معنی باندې د نظامي لحاظه یو فارمول ده هغه وسلوال ځواکونه چې شای خالی وي یعنې د ولس ملاتړ ورسره نه وي هغه په بشپړ ډول ماته خوري چې جمهوریت او د ناتو شا ته دلته ولس پروت نه و شای خالی و هغه چې ماته یې وخوړله خپل کار پسې ولاړله امارات یو پارتیزاني ځواک په حیث باندې په هغو شرایطو کې د دغه پارتیزاني ځواک چې ازادي بخونکې جنگ او جهاد کو شاته ولس پروت و خلک پراته و او دوی اساسا د ولس او د خلکو په ملاتړ او حمایت باندې بریالیتوب ته ورسېدل او خپل حکومت یې جوړ کړ بل ځانګړتیاوې لري چې هغه جمهوریت نه درلودله له ګاونډیو هیوادونو سره ښه راکړه ورکړه تجارت اقتصادي راکړه ورکړه لري له سیمې سره ډېر ښه تعاملات لري جمهوریت او ناتو چې دلته پراته و د ګاونډیو هیوادو او د سیمې هیوادونو هغه ځانته یو ستراتیژیک ګواښ ګاڼه اوس طالبان اوس د سیمې هیوادونه او ګاونډي هیوادونه ځانته سره دي چې یو ستراتیژیک ګواښ نه ګڼي بلکې ځانته یو ستراتیژیک فرصت ګڼي د افغانستان جغرافیا او زموږ ټول ګاونډي هیوادونه او د سیمې هیوادونه غواړي چې د افغانستان له دغه جغرافیا نه د یو ستراتیژیک اقتصادي فرصت په حیث باندې ګټه وچته کی او همدغه د ټول ګاونډي هیوادونه په یو ډول
دلته اقتصادي پروژې پیل کړې دي. یو عجیب غریب سیاست په دغه افغانستان کې روان ده. کله چې جمهوریت ښه حکومت په رسمیت پیژندل شوی و، په ملګرو ملتونو کې استازی و، که جنگ و بیا دلته یو څه پیسې هم وي. کله چې امارات راغلی ده په افغانستان کې سوله راغلی ده، له افغانستان نه بهرنیان وتلي دي، یو اقتصادي بحران دی، د نړۍ پرېکون ده، حکومت څوک په رسمیت نه پیژني. ولې دغسې یو پیچلی یو متناقص حالت په افغانستان کې شته چې کله په دغه هیواد کې جنګ وي، بیا یو کاروبار یو څه پیسې نړیوالې په رسمیت پیژني، چې په دې هیواد کې سوله راشي بیا نړیوال ځان شاته کوي، بیا بانکي محدودیتونه راځي، بیا بېچارګي او لوږه او فقر راځي. اخر څه روان دي په دې خاوره کې؟ ما درته وویل د ستاسو ول دغه خبرې سره، زما دغه خبرې سره تړاو لري چې ما وویل چې یو اړخ یې بیرل نه دی. دغه اوس یې وینو هغه خلک چې موږ ویل بیا چې موږ د افغانانو سره تر اخري نقطې پورې کومک کوو، او موږ د افغانانو سره په بشري مرستو کې کومک کوو، موږ د افغانانو سره په اقتصاد کې کومک کوو، موږ د افغانانو سره په حکومتداري کې کومک کوو، په څو شیانو کې کومک کوو. اوس یې ویلې نه کوي. دا چې اوس راغلي دي دا خو هم افغانان دي. سترګې دوی ته نیولې دي. دا ولې باید ټول په افغانستان کې بهرنیان باید پرېکړې وکړي، د ایران او پاکستان کې ولې نه کوي؟ ځانونه چیرته رسولې دي؟ یو پرېکړه ده، یو مرسته ده، کومک دی. که نړیوال زموږ سره کومک ونه کړي، زموږ دغه امکانات نه دي چې موږ د ګډ عیالداري په وچلوو. ام اقتصاد مخته په یوسو، ام حکومتداري مخته په یوسو، ام بیا رغونه مخته په یوسو، ام د خلکو ته کار په پیدا کوم، بل کار په پیدا کوم، بل کار په پیدا کوم. دا یوازې موږ نشو کولای چې نړۍ زموږ سره کومک ونه کړي. که نړیوال زموږ سره کومک وکړي، نو بیا کېدلی شي. دغه زموږ په حق چې ظلم کوي، دا اوسنۍ دا څوک کوي؟ دا خو دغه امریکا کوي، دغه نړیوال کوي، دغه خلک کوي چې دلته راغلي و دوی زموږ په حق کې کم عدل وکړي. موږ ته څه نه ویلې ده؟ د خدای خلک، د خلکو پر کورو چاپه، د خلک را ولا په ما بس نه نه بس. دغه د حل لار کې د لیس ولا دی جنگ، دغه د حل لار کې د لیس چې خلک یا وژنه یا په ما بس نه نه بس. په هر نامو چې کده طالب په نامه او کده د افغان په نامه او کده د مسلمان په نامه، ودې خاوي دې خاوري سړی، بل دې خاوي سړی. دغه د حل لار کې د لیس چې امریکا په چرخې سي دوه نه غټ کودرا، دوه نه تیاری، دوه نه دبدبو کې تیاری دي، دوه نه تا کوشت مژک تیاری دي. سره کله دا شانه ګد سره خې سي سړی، دغه کې د لیس وبره د دوه نه غټ کاروبار سره دغه شی ویلای شي. نو دا خپل نړیوال موږ غواړي، غواړي نړیوال چې موږ غریبۍ ته بوزي، موږ بیچارهګۍ ته بوزي، موږ بې چپاکۍ ته بوزي. په دوم قدم کې سوله ده چې خلیزاد نن باس پکې وي. دغه سوله هم که په حقیقي توګه نړیوالو غوښتې وای، دا سوله راتلای شوه. یو اسلامي حکومت دواړو جانبو ویل، امارات هم دغه چې موږ یو اسلامي حکومت په افغانستان کې غواړو، ما قرباني ورکړې ده، ما جهاد کړی دی، ورو زه یو اسلامي حکومت غواړم. او اسلامي حکومت دې خوا کې سره منل شوی وای، او سره منی هم دا خلک. مګر و خو درېم ګړي ته ضرورت شته، دلته درېم ګړي ځان وایستي، پښه یې وایستل. وی ویله خلیزاد وویل چې توپ د افغانانو په مخ کې دی، که د دایم دپاره جګړه ختموي سوله به وکړي، او که د نوبت ته باسي نو یو طرفه واک ته ورسېږي، بل به پسې واخلي، بیا به بل ته رسېږي. دا چا وکړل؟ دا دا ګد امریکا وکړل، دا ګد د امریکا ملګرو وکړل. دا خپله دغه خلیزاد مشکل پشکې درلودی. خلیزاد غني سره ستونزه درلودله، ټول افغانستان یې پټیاله وه. د خلیزاد خو چې وایي زه سپین چرګ وم، وایي ما هیڅ نه دي کړي. دا خو اوس هر سړی وایي، دا چې اوس هر سړی بوزي غلط په مابس کې ناس یې غم نه دی وایي چې ما غلا نه کوله، داسې مې لاس په وجوب چې خدای وو، یا مې داسې نه راټینګ کې دا شی مې ځینې اخیستې، ما داسې نه کوي. داسې کو هغه یو بانه ځان ته لټوي، غلی هم لټوي، وروره دا بل بل هم ورته لټوي. دا خو ټول شان چې هر سړی ځان ته د خلاصون دپاره بهانه لټوي، د سبا تاریخ څخه ځان ګوري، او په ورځ د آخرت خو به الله د دوی سره حساب وکړي. نو امریکایانو په حقیقت کې نړیوالو هم غوښته چې په افغانستان کې دغسې حالت رامابینسته شي، دغسې حساب وسي. که نه وي دا جګړه د افغانانو اشه، امریکا ته خو ویسي پښه ویسه، دا خو دوه طرفه افغانان شول. پرغه د جمهوریت نوم دی، پرګه د امارات نوم دی. نو خو افغانان دي ګرد سره، خو سره راکشه نه وسوله سره وکړه چې دایم د پاره جګړه خلاص شي، د بیکاری مخمونی ولسی، د پیرار مخمونی ولسی، د ماجتوب مخمونی ولسی، د بشلا مونسی کواکان ته په نړۍ مشه توپ کړه. نو خدای څخه به درته سره خسته وي، درته توپ دې کړی سالیس او بل خیر سوې به وای. هغه حکومت به غوښتي وای چې هغه افغانان غوښتي، هغه امارات سره منل او امارات د دانو خلکو غوښتنه. ډیر زیاته مننه، بخیر سلامات اوسې. فاطمه صاحب، اوس چې امارات په افغانستان کې واک ته رسېدلی ده، فکر کوئ چې له تیر څخه یې عبرت اخیستی ده؟ بالقوا او بالفعل هغه اجرات او هغه اقدامات یې کړي دي چې افغانستان د یوې بلې جګړې ته له تګ څخه وژغوري؟ که چېرته موږ د اسلامي امارت اول کال ته وګورو، بالکل دی داسې ښکاره کړله چې د عبرت اخیستی دی، دی کې تغییر راغلی دی. نظام یې ډېر ښه نارمل حالت کې مخکې راوړو، مکاتب خلاصو،
په حساب قیودات په خلکو باندې هغه رقم ته نه وزه کړي. تلویزیونونه تاسو کتل چې نارمل کار کوه، او د تاسو کتل چې دې رویه د خلکو سره ډیره مثبت او ډیره خوا. اما په مرور د زمان سره ورو ورو تاسو کتل چې دې خپل د پخوانی پالیسیګانو خواته مخ په حرکت شول، چې اول حرکت هم دا چې دوه کاله مخکې دوی مکاتب بند کړل. فاطمه صاحب په ډېرې بخښنې سره یو لنډه دمه واخلو، بیرته به راشو. بهسته زتمندو لیدونکو ورزونه د میتل د می وروسته تودې خبرې دوام لري. تو دو خبر ته بیا هم خراغ لاست. مهربانی فاطمی صاحب، مهربانی. نو دی اورورو بتا خپل په خوانی پالیسی گانو خواد حرکت وکړ، ا مکاتب بند کړل، نظام عدالت دی نگران نه وی نست، قانون اساسی و نه ک مخچمات است ویل شي د خلکو په مټ باندې کامیاب شول، او د خلکو په مټ باندې د خلکو مشروعیت دی شتر شاو سیاسی مشروعیت اوس ګوري. د زبدال توضیح کوم چې خلک په دې پوښی د فاطمی وایس یو رهبر د سیاسي ادعا کوي چې زه د خلکو استاد یم. دا د دې ادعا ده مونږه ادعا کوو چې ملت مونږ ته شاته ولاړ دی. کله دا ادعا ثابتېږي؟ کله چې ګوري په امریکا غون یو مملکت کې فرضاً ځی انتخاباتو ته خلک ورته رای ورکوي چې کامیابیږي، د خلکو سیاسي مشروعیت ترلاسه کوي، قدرت تر رسیږي، وایي چې ما دا ادعا کوله دا د زدل تراغلم. اسلامي امارات مونږه دا ادعا لرو چې د ملت او د خلکو پښتوانه نه وي د نشو کامیابیدلی. دا زمونږه دغه دا واقعیت دی، مګم د دې ثبات لپاره څه دی؟ یو لوی جرګې ته تک دی، د ملت اعتماد ترلاسه کول دي، د ملت غوښتنو پښتنو ته ځواب ورکول دي، دا مشروعیت سیاسي ته درکوي. فلهذا تاسو ګوري چې اسلامي امارات نه تنها چې د ملت پښتنو ته ځواب نه ورکوي، د نړۍ پښتنو ته او رس تر بلا هغه اعمال او تلاسه چې مونږه فکر کوو هغه اصلاح شوی دي، او ان شاء الله هغه مشکل به بیا نه راځي. اوس مونږ تاسو د ورځې ګورو چې تلویزیونونه بیرته بندیږي، دا د خپل اسلامي امارت ته ضرر رسوي، لپاره دي چې دا आवाज دنیا ته نه رسیږي، د خلکو خبر ته، او د نړۍ کې د تلویزیونونه ورته جوړ کړی دي، پروپاګاندا روان دي، شیطانان کې نه ول کیږي، د مذهبي نفاق چول کیږي، لسانی نفاق چول کیږي، قومي نفاق چول کیږي، د دروغ راپورونه جوړ کیږي، الته راضی در تخی شیطانی انسانان الته چې د پیسو لپاره خپل دین او ایمان خرڅ کړي هغه الته کې نه ول کیږي، دغه د خلینه د قران د دین نو د په مقابل کې ګوري تاسو د میډیا د دنیا په چی شي وهاله شي، په میډیا باندې وهاله شي چې आवाज جګیږي، आवाज جواب ورکړي، کته تلویزیون بند ک نو تا خپل وسله حد لا سوار کړل. کچته نن موږ و چې تلویزیون حرام دی، نو حساب خو دا ټول ساينس ټیکنالوژي موږ چې حرام ده، نو دا ګوري دا د اسلامي امارت هغه کړنې دي چې په وځ دي دوی په مخه لاړ شي، دوی لګیا دي قدمونه په شار اخلي، او دا دوی په ګټه نه ده. رازم بلټی کې ته چې دلته ټول پر لزه تاسو معلومه ده د خلیزاد دی لوی مخالفینو څخه یې، او کله چې کابل کې کاندید شو او د کاندیدې په مقابل کې زما مظاهره وکړه، او په کانټیننټل کې دی غونډه ما خون ساکراله، یعنی داخلي ذات بده دا داغ لري چې دا کار فاطمی ما سره کړې. مګم دا هم د واقعیت نه دی، د تاریخي او د سیاسي لحاظ نه چې موږ دا وی چې ټول کار خلل ذات کړې. نن تاسو ګوري جبهه نجات هم جبهه مقاومت هم دا خبره کوي، تخديدي نه داد جمهوریت غلم دا خبره کوي، او د امریکا کې د کانګرس د خارجه کمیټي رئیس مکمکالم دا خبره کوي چې دا ټول پړل په خلل ذات چې ایا خلیلزاد رئیس جمهور دی امریکا او ایا خلیلزاد رئیس دی ای سی ای دی امریکا او ایا خلیلزاد د ټول واقع دی نظامو خلیلزاد یو مجری و دته چې څه هدایت ورکول کې د هغه ملک و ډیر زیات مننه خلیلزاد ټول واقع نه و. فلهذا زمونږه سیاسيون او د امریکا سیاسيون د دنه اماغه کور دی ودان ډیر زیات مننه فاطمه دی جو کړی دی خپل فقټ اضافه تینا ګټ اخلي تهمت په دی وی در هچ خلیلزاد
ټول کار نه او ټول واکې پلاس کې نه ډېر زیات منافات یې او حکومت واغه کار کو او پلانونه تطبیقول ډېر زیات منافات مشه به هم درګز موریا سبب سنوي وکي هم البته شته اصلاحي انتقادونه هغه د چي حکومت په همدې واکمنی کې د امارات البته د انجنیر تعلیم اصلا نه د حل شوی رسمي پیژندن لا هم حکومت کې نشته اقتصادي ننګونې شته نړۍ سره تعامل ډېر کم ده خو تقابل پکې ډېر زیات ده نو دغه ټول مسئله ته په کتو فکر کوي چې واقعا امارات عبرت تخیسته ده چې باید ځینې مسائل سره حل شي وي فاطمه سم باز دغه مسئله ته اشاره وکړه چې اگر سیاستونه چې دي باید پکې تغیرات راغلي وي دا اوسنۍ اسلامي امارات لاغه تیر اسلامي امارات سره لمزکه واسماله فرق لري او هیڅ دي پرتلې وړ ده هغه وخت چې اسلامي امارات راغی کابل ته او کابل یونی و او جماعت اسلامي چې څلور کاله څلور میاشتې شپاړه سورزي دلته کورنۍ جنگ مدیریت کاو سازماندی کاو او کابل په کندواله باندې تبدیل شوی و نو په هغه وخت کې مکتبونه شتون نه درلود په شمول د کابل پوانتون ټول مکتبونه نظامی سنگرونه د ټول مکتبونو می چوکۍ طبي تجهیزات دا ټول وسایل دا ټول چورسي و اما په اوسنۍ شرایطو کې مکتبونه شتون لري د مکتبونو وسایل شتون لري نو زما انداز چې کار څومره زر ممکن وي دا زما وړاندیز دی اسلامي امارات مشرانو ته چې د نجونو په مخ باندې مکتبونه خلاص کی دا د پولنې په ګټه ده او دا د خلکو غوښتنه هم ده او تفسیر وکړو په رسنیو باندې دا جهاد دوه قسمه ده یو فزیکی جهاد ده چې امارات په بریالي توپ سره فزیکی جهاد سرته ورسو او اوس التیا ده چې دوی معنوي جهاد بایدو کوي د فکر جهاد بایدو کوي د عقیدی جهاد بایدو کوي چې هغه جهاد نن د خولې په واسطه کیږي د قلم په واسطه کیږي او دا ابزار ته ضرورت لري لکه راډیو غوندې لکه ورسپانه غوندې لکه تلویزیون غوندې او پرته له دې جهاد ممکن نه ده نو د دې لپاره چې اسلامي امارات یو ښه جهاد کړی وي معنوي جهاد فکری جهاد ایدیالوژیک جهاد نو اړینه ده چې باید ټول رسنۍ په شمول د تلویزیونونو فعال وي او دا باید حمایت کړي بل اړخ قدر ته عرض کړم نن دنیا کې اساسا دوه جګړې دي هر څوک چې دغه دوه جګړو ابزار او وسایل مدرن او عصري ځان سره درلودل هغه بریالی ده هر هیواد او کله ته لود هغه هیواد ناکامه ده او د سقوط خواته ځي لومړی استخباراتي جنگ ده هر هیواد او هر دولت چې قوي او ځواکمن استخبارات درلودل دغه د بریالي توپ لپاره زمينه او شرایط مساعده په ټول دګرونو کې دویم رواني او رسني ز جګړه ده هر څوک چې په رواني او رسني ز جګړه کې ځواکمن و ولس هم دغه څنګه ده او په دنیا او په سیمه کې هم بریالي توپ ده بلګه در کومه مثلا الجزائر د یو تلویزیون لري هغه عادي تلویزیون ده د دې لپاره په رواني جګړه کې د بریالي توپ زمينه او شرایط مساعد کړی دي یا نور لور هغه دي یا د اوسنۍ شرایطو کې استخبارات چې د هر چا قوي وو په جنگونو کې وینو مقابل لوري ته ماته ورکوي نو زما انداز چې د افغانستان اسلامي امارات په دوه ډګرونو کې باید ډیره ځواکمنه سرمایه گذاری وکړي یو پر رسنۍ ډګر کې په رواني جګړه کې په تلویزیونونو په رادیوګانو او په ورځپاڼو باندې او دویم په استخباراتي ډګر باندې دوی باید ډیره زیات سرمایه گذاری وکړي تر څو خلک ذهنیتونه هم له دوی سره وسیږي د خلکو افکار هم له دوی سره وسیږي او دوی په بریالیتوب سره وکولي شي حکومت ولې کلی کی او د حکومت ریښې په ټولنه کې عميق او پراخه کی او په بهرني او کورني سیاست کې بریالیتوب ته ورسېږي ډیر زیات مننه په خیر اوسه وته کیږي په همدې غمیز کې د امارات زینو غړو زینو پلاویانو په کراتو ویل چې امارات د خلکو په مټ باندې واک ته رسیدلې ده او قدرت یې ترلاسه کړی ده نن که هماغه خلک چې امارات یې وساتل پیسې ورکړي ډوډۍ ورکړه حتی په خپل کور کې د دوی د روایت پر بنسټ چې د ښځو په منځ کې دوی وساتل خوندي کړل نن دوی په واک کې دي راجګی ګما غملت وای چې دغه د غوښتنه ماتراکه مشروع قانوني اغه ورته وای چې نه نه در کوم یا صبر وکړ یا زه جوړوم یا ته نه پویږي دا به د حق لري ز هر حکومتونه چې وګوري د شاده خاصه چې خلک جن خو به دې سوي دي او لارې جن جوړه کړې ده هغه د حکومتونو د کړونو څخه سوي ده د بعضی قوانینو څخه سوي ده د جمهوریت څخه د شنو چې خلک جمهوریت تو یا دغه مخکې حکومتونه چې و
زاد دا تر خلکانو په چمیانو تر نورو پوری چې خلک تر بابا زراغلی د کوټکان ورڅخه دی دا وی چې جمهوریت اساسه سیاده دا ربانی د حکومت اساسه سیاده قبل خلکانو څخه یې سس خلک سره جلا کی ته بنځه ته بندش کس نه کسه د شي و چې هر حکومت به د شي نه دا شي حرکتونه کوله دا شي کړنی به کوله دا شي پریکړې به کوله چې هغه به د ملت د احساساتو او د ملت هغه خواستای په نزد کې نه وسوي د ملت احساساتو سره به ټکر د ملت خواستاو سره به ټکر بیا نو یو څه کسان پاسیلا ونیسی میاشت بعد بیا یو څه کسان پاسیلا ونیسی کال بعد ډیر کسان ونیسی دوه کاله بعد درې کاله بعد پنځه کاله بعد راسی جمهوریت په مثال وکړو دا جمهوریت په غوول شو کې راغی خو امارت نه و امریکایان راغلی اشغال شو دا خبرې شو دا چې راغی جوړ شو دغه څه علاقه شو ول کېدل دغه څه خلک وتره بخته کېدل دغه څه ټیل ما ټیل په کې جوړ شو تارانسی خو کرا په وخت زمان چمزکه ګرمیدله جنگ ګرمیدی ولادت سره ګرمیدی حساب ګرمیدی ولارنی ول بل لا جلانی ول بل جلانی ول اخر د شي حالات راغي چې بیا دغه خلک نه پیدا کېدله د جلب جذب لپاره چې بلار سي ورو پلان کې ولایت کې جلب جذب لپاره خلک راولي ورته کې شامل همدا خزیه به پیمارات کې څنګه ول دا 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 حالات را ما وینست کی ټول خلک مخ واړوي څوک د پساته څخه څوک د بی عدالتۍ څخه څوک د خلکو څخه و چې هغه د خلک مقرر و چې هغه لیاقت دغه نه درلود لی خود حکومت و انجواد د حکومت بشناخته ول کما چې مخ کې ول چې مال خپلوان شناخته را وستل چې څه به وکړه د خپل سړی به تر بل به بولو اڅه شاخوا چې به وکړه د خپل د جاس نه به د بل تر استادو کوي بولل د دې په هغه به تر هغه سم بولل هغه په ساتم کاوه د بم خو د بده سره کاوه نن شیرینی راولې ده نن نه دا چا و شیرا وړي نن کرا کرا شروع سو دا کار کرا کرا شروع سو یو پاس لاونی و اخر دی اندازې ته ودرې ستل چې د امارات لپاره به خې فرصت پلاس ورغې یو ام خارجان و ام اشغال و او ام دلته د حکومت سره خلق ناراض و یو پاس لاونی و داخله چې پلاس ورغله دا به د امارات زما هی مراد ته خواست دادی که غواړی چې د تیرو تجربو سره کار واخلې ډېری تجربې استا یو نسته په دې حکومت اړې کوم ډېری تجربې دي سید ته چې وګه دی وکومنداس خدای دې چې پاک تر خدای پاک مو وساته کور مو ودان ګر د پي وی چې پاک سي دا خو لا شخ وان کې حکومت پي وی چې پاک په حکومت کې به چې پاک راشه د ملت اوان دا دا موږ کته موافق نه یو په دې باندې هیڅ کله موافق نه چې راسي مګن راسي د خلکو خواسته ته مخ کی راسي یو ساروي وکي به تر په ساروي چې دا خلک زموږ سره غواړي چې شي وایم یو شی چې تاسو غواړي او تاسو حکومت په چیلنج کې اچولي اماراته او تاسو حکومت په دستون سره مخ کړی د نړیوالو سره د سیمې سره په داخل کې غواړو کاش پاش جوړ دي چې غوناري دي په کوڅه کې خلک سره خلک راځي بلې خدای موضوع حل ک زوام ګرځره کې زپر پرون بحث نکو راځي هغه پرون مکتب مخوري اسول په خو نه و د تاسو کال زیر شاره ورسره د داوود خان ورسره د شان خدای ټیل ماچل سوي دي سوي دي و مکتب دغه کړی دي لوشان کړی دي چې غلطیا په مکتب کې د بل مدرسه لوشان کړی ده چې ورو ده غلطیا په مدرسه کې ده په و نه مو بل نه مو باندې تورونه لګیدل دي وسراسي د دې د فاره د خلاصون د فاره څه کوي پرون ګرځره کې چینو نن اریزه پیښوله نن د خلګوای چې ورو زما مو چې زه یا خور می یا لور می یا زنانه می چې نه رینه چې ورولم و مدانه چې ورولم دا تیر لاره را جوړک مله سبته که څه کې لاره را پیدا ک نه وی را پیدا ک مو دنیا څکو مو شکو پات څکو مو امریکا څکو مو شپږو شان چې ګرځولانه مو شپږ سیمه چې ګرځولانه مګر راسه مو خپل و دې څنګه وایې چې دا غوغا وره کسي چې دا چیږي وره کسي دا خلک د شو زه حق دی خو معلومه ک خو ته ټول تم لای کز دا کار بند راشي څوک به خلاصي ملا صاحب نن خلاته په واکه ګرځره کې په واکه نه څوک خلاصي خو اسلامي پریکړه په ملایان کې نو چې خدای زمينه ده دغه زمينه مسایه ده راسه وی که کوم حکومت جنجال خلاصي ام ملت هغه چې ګونه لري ډیر زیاته منه کړی ولنه فاطمی صاحب څومره خلکو غوښتنو ته مراجعه شوی ده په حکومت کې چې امارات وایي سي هم دغه خلکو چې موږ وخت را ورسول غوري دا خو وخت دی چې ملت خو وخت رسولي دی او دا چې ویل کېږي دی او سازش په نتیجه کې مې سره غلي کچته قراردادونه بین ملی سازش وي نو د نړۍ کوم داسې جنگ راته خو چې د قرارداد په نتیجه کې پایته نه وی رسیدلې په تاریخ کې راته داسې جنگ وخه چې د قرارداد یو لاسلیک تر نتیجې پورې پایته نه وی رسیدلې نو دا یو جنگ د یو قرارداد په نتیجه کې پایته ورسید او طالبان راغله او دا یو مبرم دغه چې طالبان باید د کار کړو امریکایانو سره او امریکایان وروته وي او د قدرت ته راغلي وي
دا چې دوی تر کوم حد پورې د خلکو غوښتنو ته ځواب ورکړي، زه فکر کوم چې دوی د خلکو غوښتنو ته هیڅ ځواب نه دی ورکړي، او بلکې فاصله ورځ تر بل زیاته شوې ده. او همدا علت دی چې خفګان د خلکو دونه زیات شوی دی چې درګر د خلک وزي او مهاجر کیږي. یعنی دا یو تریخ حقیقت دی چې موږ باید دته تن ورکړو. اسلامي امارت که دې ترخو حقیقتونو ته تن ورنکي، د خپل نظام ته ضرر کوي. دغه نظام چې دی وی چې متحد دی، یو لاس دی، او ټول افغانستان باندې حاکمیت لري، څنګه چې زموږ ورور ویلي چې دا یو دا ستا د قوت او د طاقت مسله ده، د دننه مثبته ګټه واخله. نظام د مستحکم دی، مقابل کې د دښمن کامیاب نه دی، ناکام دی، او الله دې همداسې ناکام لري. مګرم ته په ده په مقابل کې نورم طاقت د نظام زیات کړه، ته د مبرم او شرعي غوښتنو د ملت ته جواب ورکړه. د تعلیم یو مبرم او بالکل زموږ شرعي حق دی، زموږ د اولادونو دا باید ورکړي. قانون اساسي د نظام د جوړښت او د هغې د بنسټ لپاره یو اساسي اساسه ده، دا باید ورکړي. ته نظام د نګار فاطمی صاحب امارت وایي ورکوم، ولې وایي نه ورکوم؟ وایي حق دا حق ورکوم، لږ وخت راکوي جوړوم، اشغال او شل کالو فرهنګي یرغل او بندیزونه دي، وایي لږ وخت راکوي موږ جوړو تنظیموي. موږ کله لږ تیز راځو بیا دوی خفه کیږي، بیا زنګونه راته وایي چې فاطمی صاحب ولې تیز لاړې دي، نور ورون تر ټولو باندې فشار راځي. خو دا د ملت اواز دی، که زی وچتم، که وریا صاحب وچتئ، که اوتک صاحب وچتئ. موږ ګوره نه خپلوان استو او نه یو بل سره موږ کله لیدلی دي، خو درې واړه افغانان یو، او د دغې ملت بچی یو، او د دغې ملت د دغې جهاد تامت تایید کوونکي یو، او د دغې نظام تایید کوونکي یو. نو زموږ آواز د دې د خیر لپاره دی. زه خو به ذات په خپله د هیڅ کوم تمه د دې نظام نه ذاتي ځان نه لرم. حتی دا تعهد مې دوی سره کړی چې تر څو تاسو په حکومت کې سئ زه به افغانستان ته نه راځم، خو د خدای دپاره افغانستان جوړ کړئ، او داسې جوړ کړئ چې د ملت آواز ته مثبت ځواب وایي، که نه ملت درنه چې خفه کیږي. که چېرته فرضاً دوی وایي چې نه موږ ځواب ورکړی، خو دا خلک ولې لګیا دي مهاجر کیږي او په لارو کې وژل کیږي؟ خو ګوره غوښتنو ته ځواب نه ورکول کیږي. خلک مجبوره دي چې د تعلیم د اولاد لپاره ووځي. ته دا وعده ورکوي چې نن دی او که سبا دی زه دا کار کوم، څلورم کال روان دی. آیا که د زما د ذکور طبقې ډېره مننه فاطمی صاحب. فاطمی صاحب دا بحث به ورسره راټول کړو. فکر کوي چې یو اساسي اقدامات، وخت مو هم کم دی ورسره، یو اساسي اقدامات چې اوسنی حکومت یې باید لاس لاندې ونیسي، هغه څه یې هغه مهم کاري لومړیتوبونه په اوس شرایطو کې چې اول به دغه حل کړو، ورپسې به دغه حل کړو، ورو ورو دا ټولې ستونزې حل شي. مهرباني دغه د سبا جرګه را دایره کړه، د ملت اواز ته غوږ کېږده. دویم کار چې کوي قانون اساسي ورکړه. مصرف نه لري، زیادی وخت نه ده، نفر ته ضرورت نه لري. په ظرف د درې میاشتو کې قانون اساسي مسوده جوړېدی شي، ته جرګې ته وړاندې که پاسه که، دا مشکل د مخې نه لرې که، دغه ستونزه لرې که، همدغه اسلامي نظام د ټول پکې ځای په ځای که، همدا اسلامي قوانین د ټول پکې ځای په ځای که، او همدا قانوني مسوده ملت ته ورکړه. دریم قدم کې د ښوونځیو مسله حل که. نصاب چې کوم یو هلکانو ته ورکوي، هماغه نصاب جنکیو ته ورکړه. ولې د هلکانو لپاره نصاب شته، هغه ښوونځي ته تللی شي، جنکیو ته چې شي زه لګیم کار کوم، دا څه رقم کار دی چې خلاصېدونه نه لري؟ ګورې لکه مخکې چې وویل شو، تعمیرونه موجود دي، پخوانۍ لیسې دي، مکتبونه دي د جنکیو، هماغه بېرته دا که امنیت یې ورته ونیسه، تعلیم همدغه کتاب چې هلک ته لاس کې ورکوي، همدغه جلۍ ته لاس کې ورکړه. ځکه فرق خو په تعلیم کې نشته دی، فرق خو په قرآن او په حدیث کې، هماغه حدیث او قرآن چې هلک ته درس ورکوي، هماغه جلۍ ته درس ورکوي، که کوم بیولوژي او کیمیا هلک ته درس ورکوي، کور دې ودان ډېره زیاته مننه فاطمی صاحب. نو په لحاظه د دغې ستونزو حل همدا دی چې اول کې ملت ته رجوع ده، دویم قانوني اساسي دی، دریم د تعلیم و تربیه ده، د نظام نوې د نګران حالت نه ځان بستل دي، او د نړۍ سره د اړیکو لپاره د نړۍ کله چې تاسې پښتنو ته ځواب ورکړه، تا د نړۍ پښتنو ته ځواب ورکړه، او چې دواړو قناعت حاصل کړه، هم ملت هم نړۍ، ته هم ډېره زیاته مننه فاطمی صاحب، هم په رسمیت پېژندل کېږي او هم مخکې ځي. په خیر او سلامت اوسې. متک صاحب بس راټولوو، دوه دقیقې وخت لرو. فکر کوي چې څه کول په کار دی؟ بالاخره دغه امریکا او جمهوریت او دا تاګ و راتګ و سقوط، دا ټولو باندې بحث خبرې وکړلې. نن چې افغانستان د امارات د خپله یو افغانان یو طالبان هم پردي نه دي، څه وکړو په خپلو کې سره؟ په یو عجبه غټ امتحان کې لوېدلي.
ټول افغانان پښکی کی یوازې امارات نه دی ټول افغانان پښکی کی که زموږ صدقه د جفری چې دغه سنې نه خارجي دلته دینه د خارجي فشار دینه بل دینه این دینه آن دینه زو دینه ته اراده نه ټو ټوپ دینه ټانګ دی که خدای خراب ټول خپلې بلې وکه موږ خپل حکومت جوړ نو کوغه د حکومت دی چې ورده حکومت دی د حکومت دی چې د خلکو خواسته او تم رسیدګي کړی وي د حکومت دی چې د خلکو اریزو تم رسیدګي کړی وي نو دا خدای شي معنا لري لکه موږ پښکی ناکام یو پدې کار حکومت اړ دی چې ناکام دی سره سره او که موږ وته نه دلو فدې باندې چې موږ وجدي حکومتداري د فار لار خلاص کړلې خو جنگ او جګړه و چیرې رسوله وجدي حکومتداري د فار لار خلاص کړ اول مې یو دا وکړه د ټلویزیون خبرې کیږي یو ای بندي بل وای پریږدي د دې د فار چې دغه بندي د څو مشهور چې بندي زوام لار خلاص کړ د خپل د دې اهمیت مجتمل میږي تاسو دغه سیاسي ملایانو صاحبانو ته مال میږي علیمان ته چې په امارات کې دی او ته مال میږي دا یو غټه کوه ده د کوښنی خبره نه ده په دې چې خلک په لکاو لکاو پیسې وي دا کې وی دا متواکي تور سپین وایز سپین تور وایز نو دا دېته په نوم پیژنیادو ته د چا خلاص کی بل چې دغه هر شی بندو زکل بندي سولې شو زو کار باندې سو پلانکې کار باندې سو دا کار باندې سو زه هم راسي بګل لاره مو ته پیدا کو پیژنیاد مې د حکومت ته دادی او خواست کوم د ټول افغانستان د علما او شورا ته بل خصوص د کابل د علما او شورا ته وږي او ته خواست کوم اریزه و ده کوم چې تاسو د خپل حکومت تاسو وینئ تاسو خو ولایتي شوراګانې تاسو د حکومت وینئ دا حکومت د نړیوالو تر مابین مشکلات ستا که نسته که ستا کوم مشکلات څنګه رسیدګي کولای شو څنګه حلولای شو علما او تاسو څخه مې خواسته تاسو ته مې پیشنهاد دی تاسو ته مې غریزه ده په دې باندې تاسو وګورئ په دې غریزه درته کوم په دې باندې تاسو وګورئ ورته دغه امارات باندې خو تاسو وایئ زموږ خو به جوړ د ملت په ټوله د خلکو په ملاتړ راغلي وم د خلکو په ملاتړ چې راغلي دي زما په ملاتړ راغلي دي یا د یو وطن د عام خلکو په ملاتړ په قرباني راغلي دي د دې ساتل شي شي او د دې هغه شی چې مخه نیولې ده چې شي او د خلکو خواسته چې شي څنګه رسیدې د کې کولای شو څنګه اخلاص کولای شو تا خو د اسانه مسله ده زه فکر نه کوم چې دا د کلو خبره اسانه کېده په خیر او سوریا صاحب او سې خبرې هم تاسو راخلم چې کول په کار په ټوله کې موخته مهرباني ګوره په اوسنیو شرایطو کې د افغانستان حکومت به بدیله حکومت ده او د نړۍ هیڅ قدرت نشي کولای چې په اوسنیو شرایطو کې د افغانستان د حکومت په وړاندې بدیل جوړ کړي نو دا د اوسنی حکومت لپاره یو طلایي فرصت ده هم په کورنی سیاست کې هم په بهرنی سیاست کې او د دغه طلایي فرصت نه باید داسې ګټو اوچت چې د ستراتیژیک ډول باندې دوام پیدا کړي او د دې اساسي لار دا ده چې د افغانستان اوسنۍ حکومت مشران زمونږ او تاسې غږونه واوري او زمونږ او تاسې غږونه ته درناوی وکړي فکر کوي چې دغه غږونه بل اخر اوریدل کیږي واک شته ورته وخت او فرصت شته ورته اوس خو هغه فضا ده چې بهرنیان هم نسته امریکایان هم نسته موږ په خپلو کې سره کینو د موضوع حل کوو هیڅ ضرورت بهرنیانو ته سبا هیله دا ده چې کچیرته زمونږ تاسو غږونه واوري او غږونه ته درناوی وکړي ډېرې ستونزې به حل سي او اصلاحات به راسي حکومت به لا ځواکمن سي لا به پراخه سي لا به بدله سي او رسمیت پیژندلو سره به هم مرسته وکړي زه په دې باور یم چې اوسنی حکومت کاملا به ډېر زر په رسمیت باندې وپیژندل سي خو کچیرته زمونږ تاسو غږونه واورېدل سي دغه د رسمیت پیژندلو لړۍ به ګړندۍ سي ضربه پر رسمیت یو ستر تاریخي چانس دی اوریا صاحب چې نن ټول افغانان په یو ټغر راټول دي پاکستان او ایران کې څه حال ده خو په افغانستان کې هغه د جګړه نسته توپک غلي دي یوازې یو څو وړې مسایل دي البته غړ غړ کورونه هم سوي دي امنیت تامین سوي د ساخت او ساز ټول څه په افغانستان کې روان دي دغه څو مسایل چې دغه مرونی سو حل به کوو دغه بهانه باندې پاتې ورسي ستر تلای چانس چې د افغانستان د حکومت لپاره ده د افغانستان جغرافیا زمونږ ټولو گاونډي هیوادونو د سیمه هیوادونو او د نړۍ هیوادونو د یو اقتصاد محور جغرافیا په حیث باندې منل ده او ټول د ته حاضر دي او عملاً ګامونه اوچتي هر یو رازیل ته او مشهور رقابت کوي او اقتصادي او سیاسي او اجتماعي فرهنګي سرمایه گذاري کوي دا هم ډیر ستر افتخار ده هم ستر ویاړ ده هم ستر فرصت ده چې دغه فرصت افغانستان په خپل تیر ژوند کې ډیر لږ درلود نو دغه فرصت نه باید ګټه وچته کو او واقعا دغه جغرافیا دی او سوکالی خواته بوزو او دا سوکالی هغه وخت موږ د سوکالی پروسه او لړۍ ګړندې کولې سو چې ورځ په ورځ اصلاحات راولو او اصلاحات
هم د حکومت ریښې ځواکمنې کوي او هم په څنګ د دې کې نړیوال سیمې او زموږ ګاونډي هیوادونه دلته دغه مشروع او سالم رقابت هڅول کېږي. ډېره زیاته مننه وړیا صاحب محترم متکسب، ډېره زیاته مننه فاطمې صاحب محترم، ډېره زیاته مننه کور موطن ستمندو لیدونکو ستاسو له ملتیا څخه هم یوه نړۍ مننه. تر بیا تودو خبرو، د خدای په امان.